حضرت موسی علیہ السلام یو ځل په لاره تېرېده، یو سړی لګیا دی رب العالمین ته زاري کوي، یو جاړي ورته. چې موسی علیہ السلام پې ورغی، هغه سړي ته وایي ولې؟ وایي د خدای د قهر نه یېرېږم ځکه جاړه. ته څوک یې؟ وایي زه موسی یم د بني اسرائیل. ورته غاړه وت لاسونه یې وله ښکل کړل، ځکه د دې پیغمبر د هغه هم دونه امت و، زمونږ د نبي علیه السلام د امت غوندې خو نو کم و، خو لکه د نورو پیغمبرانو نه امت زیات. وی حضرت د الله پیغمبر چرته دی؟ وی تور ته ځم د الله ملاقات له. یا زما یو سوال خو الله ته وکړه. وایه څه سوال دی؟ الله ته ده ووایه چې ما خدای وبخي، دا جړېدونکې بنده ورته وایي. موسی علیه السلام یې تا به خدای بخي، ځکه څونه الله ته عبادت کوې، سجدې لګې او خدای ته جاړ. چې حضرت موسی علیه السلام څنګه تور ته لاړ او هغه الله سره خپل مناجات او ملاقات وکړه، د دې سړي درخواست یې ور مخکې کړ. الله په لاره روانم او زما یو امتي دی او لګیاو ډېر یې درته جړل او ډېر فریاد یې کو او عبادت کې لګیاو. نو ما دې تپوس وکړه چې د عبادت ولې کوې؟ وی د خدای نه یېرېږم، الله ستا د یېرې نه. او بیا یو درخواست زما په ژبه تا ته کوي، زم سفارش کوم چې ته یې وبخه. وی الله په جلال کې راغی چې دغه سړی بلکل نه بخلي کېږي، نه بخم. ته د سفارش به نه کوې، د یو ګناه کړی ده چې په هغې خبر دی او زه پې خبر یم. ګوره الله دونه پرده پوخ دی چې موسی علیه السلام هم پې نه کړي چې دا څه ګناه وه، څوک نه خبر. داسې ګناه کړې ده چې په دې یو زه پوه یم او یو پې دغه سړی پوه دی، خو بلکل یې نه بخم. ورته وایه چې ستا بخشش نشته، عبادت کوه کوه که نه کوې مه کوه. موسی علیه السلام باندې خو جلال و، خو چې د الله جلال په چا راشي هغې ته څوک ټینګېدی نه شي. واپس راغی. چې واپس راغی نو اتفاقا دا سړی بیا ملو شو. وی زما درخواست الله ته مخکې که او ستا درخواست مې مخکې که، څه چلو شو؟ وی خفه کېږه مه، خو ستا بخشش نشته، الله خو تا ته ډېر سخت غصه دی. څه ګناه دې کړې ده؟ تا هغه ګناه کړې ده چې الله وی بلکل یې نه بخم. دا دې څه ګناه کړې ده؟ سړی ورته وایي وی الله درته زما ګناه نه خوله. وی نه. نو چې الله په ما پرده واچوله نو زه ولې خپله پرده اوچته کړم؟ الله په ما ګوره دونه بخي نه سزا ورکوي، لیکن هغه پرده وله نه اوچتوي. او موږ څه کوو؟ من ستر علی مسلم ستر الله علیه فی الدنیا والآخره. حدیث کې راځي چې چا په مسلمان پرده واچوله الله به په دې سړي په دنیا او په آخر کې پرده واچوي. او موږ څه کوو؟ پرده اچوو نه، پرده اوچتوو. یو سړي کې به غلطي نه موږ ورپسې جوړوو، یو سړي کې به ګناه نه موږ ورپسې هلکه پلان کې دا چل د خدای بنده که پکې ده نو پټی کا، تا پیغمبر امتی الله ته جوړېږي. یو سړي کې غلطي ده پټی کا، یو سړي کې نقصان دی پټی کا. او موږ خلق په نقصان او غلطي خو پرېږده چې پکې نی ورپسې راوباسو، پلانکي کې دا چل دی او پلانکي کې دا چل دی، دا ډېره خطرناکه ګناه ده. وایي ښه نه الله په ما پرده واچوله او زه ښکاره کړمه نه د الله رسول نه ښکاره کړم. وایي اوس به څه کوې؟ نو تا خو بخي نه. وایي که مې بخي او که مې نه بخي، عبادت زما کار دی، بخنه د خدای کار دی. عبادت خو وله نه پرېږدم، خفه کړی مې دی، نور یم خفه کړمه. خپل رب مې خفه کړی دی، غصه کړی مې دی، نور یم خفه کړم. که مې بخي که مې نه بخي، بخنه د هغه کار دی او عبادت زما کار دی، ورله به یې کوم او دقسې به ورته جاړم. او ولې؟ ځکه چې بل ذات نشته چې زه د ده نه لاړ شم او هغه ته وجاړم، او بل د بخنې خاوند نشته چې دا پرې پرېږدم او هغه له لاړ شم. نو د بخنې ذات هم دا دی او هغه ذات چې سړی ورته جاړي او فریاد ورته کوي هغه هم دغه دی. نو که ما بخي که نه بخي دقه جړا به ورته کوم او دې نه به ورته زیاته به کوم. دا زما کار دی او بخنه د هغه کار دی. څه موده پس موسی علیه السلام بیا لاړ تور ته، الله سره مناجات یې کو، رازداري کوله. چې فارغ شو نو رب العالمین ورته وی ای موسی، وی د هغه سړي هغه خبره خو دې ماله راوړې وه او چې واپس تلې در سره یې کومه خبره وکړه نو ادې ذکر نه کړه. وی الله واپس چې تلمه نو ما ته خو هغه داسې ووی او ته وی زه نه بخمه. وی اقه وخت مې وبخه چې هغه خپل عاجزي وکړه او خپل زاری وکړله. نو ما د خپل کتاب کې چې د عذابونو کوم کتاب دی هغې کې ورته نوم روان که او د مغفرت او د رحم او د جنت په کتاب کې مې ورته نوم ولیکه. قسم په خدای که د خدای نه زیات رحم په بل چا کې وي. مونږ لګیا یو خفه کوي او بیا هم روزي را کوي، مونږ لګیا یو او خفه کوي بیا هم جامه را کوي، مونږ یې خفه کوو بیا هم عزت را کوي، مونږ یې خفه کوو بیا هم بچي را کوي، مونږ یې خفه کوو بیا هم خوشحالي را کوي. ته خو به وکړې چا سره دا کار؟
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی وی د شپې را پاسېدم او دا هغه شپه وه چې د حضور پاک ما سره وه، یوې بیبي سره به یوه شپه وه. نو چې را پاسېدم د شپې حضور پاک مبارک نو، ویړه کې مې داسې وسوسه غوندې پیدا شوه چې هسې نه بلې بیبي کره نیتلې، نو دا بن بیا خامخا خفه کېږي. هسې نه بلې بیبي کره نیتلې، نو را پاسېدم، نو د ټولو بیبیانو په کورونو کې وګرځېدم، یو کرم نو جماعت ته لاړم شپه تیاره، چې جماعت کې په مانځه چېرته نی ولاړ، نو جماعت کې نو په ویرېدم چې خدایا، او دا هغه ورځې وې د مدینې شریفې لومبۍ ورځې چې د یهودیانو او د کافرو د حضور پاک مبارک سره سخته دشمني وه. پې ویرېدم څوک تکلیف ورته ونه رسوي. نو فاطمه رضی اللہ عنہا کرالم حضرت علی صاحب کر ہمیں را پاسو ولی ایمه چې نبی علیہ السلام نشتا، ما کرے نن شپه او تیرې د شپې یو بیبي سره نشتا او نه جماعت کې شتا. وی علی صاحب را پاسید رضی اللہ عنہ، فاطمه رضی اللہ عنہا را پاسینا، حضرت حسن او حضرت حسین رضی اللہ عنہما دا ماشومان دیم را پاسید. وی علی صاحب راځه ما ته پتن ارانا مخکې شو، مونږ ورپسې شو، نو د حضور پاک د کوټې مبارکې ته مخامخ د بقی مقبره ده، دونه فاصله کې تقریبا لکه د دې ځای نه دې کندې ته سړي دي او یا دې سړکه پورې دي، دونه فاصله کې د بقی مقبره. علي صاحب مخکې مونږ ورپسې او د بقی چې کوم مقبره ده هغه زمانه کې قبرونه خو پکې لږ او بوټي و پکې، غټ غټ بوټي و پکې، د دې غرقد، د دې کیکر او د دې ازغیدار غټ غټ بوټي و پکې، سریخان او غزان. امخ کې دی مونږ ورپسې یو. دا یو د حضور پاک مبارک معجزه وه چې په کومه لار به لاړ نو په هغه لار به مخصوص خوشبویي پرېښوده، خولې مبارکې نه به خوشبویي تله، نو په هغه لار به یو مخصوص خوشبویي پرته وه. نو چې کوم د حضور پاک نږدې ملګري به زیات به ورسره ناست وو، نو هغې ته به پته لګېده چې دا د حضور پاک مبارک د وجود خوشبویي ده، نو په دې لار تللی. مشکات شریف کې د معجزاتو په باب کې د مشکات صاحب دا حدیث نقل کړی. ځکه یو موقع کې حضرت ابو هریره رضی اللہ عنہ فرمائی وی نبی علیہ السلام مونږ سره ناست وی پاسه لا وی زه ورپسې روان شوم او کوم باغ ته چې نبی علیہ السلام نه نوتم اقا باغ ته ورپسې ورغلم. داسې نور صحابه کرام، حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان ذو النورین، دا نږدې صحابه دی ته به دا پته لګېده چې حضور پاک مبارک په دې لاره تللی دی. ولې؟ ځکه د هغې د هغه خولې مبارکې خوشبویي به په هغه لاره کې دې پاتې ده، لکه یو ګل چې په یو ځای کې کېدی او د هغې نه هغه خوشبویي معلومه شي. یا مثلا چامبیل دا دې په یو ځای کې کېښودل نو د چامبیلو هغه خوشبویي کوي. دغه رنګې د حضور پاک مبارک خپله خشته خوږه خوشبویي وه، نو صحابه به پې پوهېدل. نو علی رضی اللہ عنہ په هغه خوشبویۍ پسې روان شو، مونږ ورپسې یو، د بقی مقبرې ته ورغلو. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرمایي وی مقبره کې مراڼه ولیده، تیاره شپه کې، او په هغه رڼا کې د دواړو جهانو مبارک سردار په سجده پروت دی او جاړي، او په سجده کې یو آیات لولي، یو آیت لولي، ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزیز الحکیم. دا د حضرت عیسی علیہ السلام ویلی دی، نبی علیہ السلام به د خپل امت دپاره استعمالی. یا الله زما د امت لکه تا عذاب ورکې، فانهم عبادک، نو خدای ستا بندگان دي. عجیبه لفظ استعمالی، ستا بندگان دي، نو چې ستا بندگان دي نو مناسب نه دي چې ول عذاب ورکې، او که ورکې نو ستا بندگان دي څوک تپوس درنه نشي کولی، د چا پې څوک پکې غرض نشي لرغولی. لکه یو سړي مرایې دی او وله ډب ورکوي، څوک ورته ویلي چې ولې دی وله ډب ورکړه، او وایي ستا ما سره څه کار دی، ما په بیه اخیستې دی او زما مرایې دی، زه پوه شو کار مې پوه شي. نو ان تعذبهم فانهم عبادک، خدای که ته زما د امت له چې ستا بندګان دي عذاب ورکې، نو ستا بندګان دي، څوک تپوس کولو والا درنه نشته، او بندګان دي په کار دي چې رحم پرې وکړي. وان تغفر لهم فانک انت العزیز الحکیم، او خدای که ته وبخې سره د ګناه نه معاف کې، نو د غلبې خاوند دی، څوک تپوس کولو والا درنه نشته چې ولې دې وبخل.
او د حکمت خاوند دی، دې کې به دیم لوی حکمتي غټ حکمت به دی چې ډېر لوی رحم به وکړي، ډېر لوی رحم به وکړي. او واقعي پروردګار نه لوی د رحم ذات بل څوک نشي. درونو حضور پاک مبارک فرمایي چې د الله سل رحمتونه دي، یو رحمت یې راکوز کړی دی نو په دنیا کې په دې مخلوق خور کړی دی. دا مور چې په بچی رحم کوي، یا دا اسپا حضور پاک مبارک فرمایي چې اسپا په بچی باندې خپک اگنیگ دی خپت اخوا کوي، رحم پہ کوي. چرګه مثلا په خپلو بچو رحم کوي، سپی په خپلو بچو رحم کوي. دا ټول مخلوق کې رب العالمین هغه یو رحمت تقسیم کړی دی. دا به څو نه لږ به که ډېر به انسانان په اربونو دي، او د آدم علیه السلام نه واله تر قیامته پورې خو د کربونو نه زیات دي، او دارنګې حیوانات او د دریابونو د اوچې. دا یو رحمت یې راغشتی دی او په دې ټول مخلوق کې تقسیم کړی دی. نو اندازه ولګوئ چې یو کم سل به څونه وی اغا یو کم سل اللہ ساتلی دی یرحم بها عباده یوم القیامة. دا قیامت پر ورځ به د هغه یو کم سلو رحمتونو په برکت باندې په خپلو بندګانو رحم کوي. دې حدیث ته چې وګورم زه انشاءالله چې یو به هم دې پاتې نه شي، دومره د رب العالمین رحم دی. نو حضور پاک مبارک فرمائی ان تعذبهم فانهم عبادک وان تغفر لهم، خدای کته بخي. نو تپوس کولو والا خدانه څوک نشته، ستا خو ډېره لوی قدرت او غلبه ده، د لوی طاقت خاوند دی او د حکمت خاوند دی. نو حکیم چې چاله دارو ورکوي څوک به ته دا نشي ویلی چې دا دارو دي غلط ورکړل، او وروره زما کار دی نه به زما کتلی دی په دارو زه ښه پوهېږم. ځه ملا صاحب خپل جومات کې سبق وایه. جړلې نو حضرت فاطمه رضی الله عنها او حضرت حسن و حسین پې ور پرېوتل. بابا ولې چا تکلیف ته رسولی دی؟ ځکه چې څوک چاته تکلیف ورسي نو راشي الله ته جړا شي، په فریاد شي. د فریاد ځای خو رد دی کړ. څوک څوک په کړاو کې واچوي نو الله ته په فریاد شي. حضور پاک مبارک چې هم د شپې پاسې تهجد له نو د ستورو ته به یې وکتل او د اسمان ته، نو او به فرمایل ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. د الله د قدرتونو نه به الله معلومه. امام شافعی صاحب وایي که نه، چاہے تپوسو کوي د خدای پاک د وجود څه دلیل دی چې الله شته؟ وی ګوره البعرة تدل علی البعیر. وی چې په ځمکه پچه پرتی نو تا ته پته لګي چې په دې لار باندې اوښ تللی دی. پچه خو بغیر د اوښ نه نی که نه، پچه پرته ده نو تا ته پته لګي چې په دې اوښ تللی دی. چې چیلی پچې نو چیلی پې تللی ده، نو د یوې پچې نه خو ته اوښ او چیلی معلومې، او د دومره کائناتو نه به تا ته خپل رب نه معلومېږي. عجیبه دلیل دی. نو دې غر ته چې وکتل نو ودرېده او د الله قدرت، خدایا دومره غټ غر، دومره مضبوط او اوچت. نو فرشتې چې کله په زړه کې څه وسوسه یا څه خبره پیدا شي، شک پیدا شي، نو الله سره نسبتي فوراً الله د هغه شک ختموي. وسوسه د خدای په قدرت کې شک نو، هسې هغه تعجب یې واغېشته چې ستا څه لوی قدرت دی خدای. فرشته وله راله، ولې؟ وی د الله د قدرت ته حیران یم، داسې غر څومره لوړ او دومره غټه سوکړی لکه د منارې په شان. موږ ورته مناره وایو. وی د دې نه ناشنا شی درته وښایو، وی د غر دې څوکې ته وخېږي. نو پیغمبر له خدای ګوره ډېر لوی طاقت ورکړی. د غر څوکې ته ورسېد چې اوخت د غر د څوکې د پاسه داسې د میچنې د پل غوندې یو تیږه پرته ده. خدایا دا دې څنګه راغشتې ده او په دا څوکه د پاسه دې ښودې لکه سړی چې په دې ګوته د پاسه پرچ یا مثلا یو پلیټ الاوړی کی. خدای دا ستا دونه لوی قدرت دا څنګه راغشتې شوې ده او په دا څوکه پرته ده؟ فرشته ورته وی دې نه ناشنا شی راته وښایو. وی لکه خوښ د هغه غر میدان ته یې که زلزله راله په دې غر باندې. چې زلزله راله نو هغه کومه تیږه چې د غر په سر الاوړې وې ځان د پرته واتې پرېوته. چې پرېوته وی ورشه اوس هغه غر ته لږ سر ورتاکه. چې ورغې عیسی علیه السلام او غر ته سر ورتاکه، انسان پکې ولاړ دی، په هغه څوکه کې په هغه غار دی پکې د برنه، او په هغې کې یو سړی ولاړ دی. حیران شو، فرشته وله راله او که دا لا څوک دی؟ او دې سړي ته په هغه غر کې خشته ښکلې رڼا ده، په هغه غار کې مزېدار، او ورته کوزه پرته ده د اوبو خشته ډکه، او د انګورو غونچک هم ورته پروت دی، او دا سړی په منځه ولاړ دی، مونځ کوي.
دی لا حیران شو چې خدای دا سړی دی غار ته دې څنګه راوستی دی او په دې غار کې دا رڼا پکې د کم ځای نه راله او بیا دا انګورو غونچک وله څوک راوړي او د اوبو وله څوک راوړي الله په دې قادر دی رونو که نه دی بی بی مریم پوټې ماشومه وه که نه حضرت مریم علیه السلام د عیسی علیه السلام مور نو حضرت زکریا علیه السلام په خپله کفالت کې واغېشته وي دا زما رشته دارم ده او ترور یې زما ټبر دی او زمونږ د استاد لور هم ده یو وینه زما به بل وینه زما به زه به یې تربیت کوم بل وی زه به یې تربیت کوم نو فیصله یې په دې وکړه چې راځئ دریاب کې قلمونه غورځو تورات به یې لیکه نو چې د چا قلم په ځای ودرېد نو هغه به یې تربیت کوي نو چې قلمونه یې دریاب کې وغورځول نو د هغه نورو خلکو قلمونه اوبو یوړل او د زکریا علیه السلام هغه قلم په دریاب کې ولاړ څه کوي چې کم طرف نه اوبه راتلې اخوا روان شو لکه کښتۍ غوندې قرآن شریف کې الله وایي وکفلها زکریا نو یو کوټه یې وله جوړه کړه او په هغې کې دا بی بی مریم کېنوله کلما دخل علیها زکریا المحراب وجد عندها رزقا چې کله به هغه کوټګۍ دروازه یې کلو کړه ورننبت نو ورته به روزي پرته وه هغې ماشومې جینۍ ته او څنګه روزي وه مفسرین لیکي وی د جمې میوه په وړي کې او د وړي میوه په جمې کې لکه د دې زمانې میوه ده دا په جمې کې ورته پرته وه او د جمې میوه په وړي کې نو حضرت زکریا علیه السلام ورته وی انا لک هذا دا میوه ده کمې راغلې دروازه خو ما د بار نه جرنده کړې ده چابي ما سره ده مجال نشته چې څوک درته راننوځي بل دا ده چې دا میوه که چا راومړه نو هغه زمانه کې پرجونه او دا دغه خو نو که نه دا سټورونه دا د جمې په وړي کې او د وړي په جمې کې دا د کمې نه راځي هغه ماشومه بچی ورته څه وایي چې د عیسی علیه السلام وروسته مور ګرځي قالت هو من عند الله دا د الله د طرف نه ده پټینۍ ماشومه ان الله یرزق من یشاء بغیر حساب الله چې وغواړي نو چاله چې وغواړي بې حسابه روزي او رزق وله ورکوي داسې ده که نه په تیږه کې دننه په کاڼي کې دننه چینجیله پروردګار رزق روزي ورکوي په دریاب کې دننه هلکه مونږ وایو مونږ خو پټې کرو نو غنم ځکه راځي مونږ خو پټې کرو نو جوار ځکه راځي نو ما ته په دریاب کې د کب هغه باړی وښایه او ما ته په دریاب کې د کب هغه یوریا خوره وښایه چې ګنو ته یې دننه واچوله او دا چې څومره دا مرغۍ دي د دې ما ته هغه ځمکې او جایدادونه او بنګلې او کارخانې وښایه الله ورکوي رزق خرونو دا عقیده په خدای کامل او ساته چې ان الله یرزق من یشاء بغیر حساب چاله چې الله غواړي نو بې حسابه روزي او رزق ورکوي نو حضرت عیسی علیه السلام چې وکتل چې خدایه نو سړي ته ولاړ دی سړي سلام وګرځو سلام یې وګرځو نو تپوس یې ترې وکړي ملګري څوک بني آدم د آدم علیه السلام اولاد کې هغه وسیع دا څه شی پروت دی دا اوبه دي دا الله راکوي دا انګور دا مې خوراک دغه انګور خورم او د اوبه الله راکوي او نور څه کې بس دقه د الله عبادت کوم دروازې مې روجئ او د شپې دغه منځونه او دسونه منځونه کوم او دغه عبادت کوم ملګري د کله نه یې دلته عبادت شروع کړی دی عیسی علیه السلام یې تپوس کوي وی 400 کاله مې وشو په دې غار کې د الله عبادت کوم 400 سال حضرت عیسی علیه السلام حیران شو خدای د عمر ته وګوره او داسې عبادت ریا پکې نشته څوک یې وینې نه ګوټ چاري نشته خپلوانو سره تلل او غم خادي نشته گپ شپ نشته یو شان عبادت الله د رضا ده پورې ګورې رونو الله د عبادت کوي او څوک وله بل شان عبادت نو عیسی علیه السلام الله ته مخ اوچت کړ یا الله د دې انسان نه خشته او تا ته غوره انسان بم بل څوکي داسې عبادت وی او یو کس شته د ده نه ما ته په عبادت کې زیات نږدې دی څوک دی الله راته وښایه چې ورپسې لاړ شمه نه هغه به وروستو راځي د نبي آخر الزمان د آخر زمانې د پیغمبر امتی چې د شعبان په 15مه شپه زما عبادت وکړي د دې انسان د دې 400 کالو د عبادت نه زیات اجر او ثواب به ورکړم دا د الله رحم دی که نه په خدای یقین کوه زه کله حیران شم چې خدای ستا څونه رحم دی مونږ د نه څه واغېشته
یعنی که یو سړی ووایي چې السلام علیکم ثواب یې وشو او زبردست ثواب یې وشو لږ هم نه بې شمېره نیکۍ دي او که بل ورته ووایي چې وعلیکم السلام د هغه هم ثواب وشو که دی وایي چې السلام علیکم او وایي وعلیکم السلام ورحمت الله ډبل ثواب یې وشو که دی وایي السلام علیکم ورحمت الله زیات کړي ډبل ثواب وشو که هغه وایي چې وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته د درې چنده زیات ثواب وشو که پرنجه وکړي انټوشي وکړي نو خو انسان د خامخا انټوشي کوي که نه دې لس خو چا په مدرسه کې ټریننګ نه دی کړی دا خو طبیعي چیز دی او دی وی الحمدلله بیا ثواب وشو ابله چې واوري یرحمک الله باندې خو جبه نه ستړي کېږي هغه لږ په الله اجر او ثواب ورکوي په دې لاره کې یو غنه پرته ده او هغه دې اوچته کړه چې مسلمان ته تکلیف نه په دې هم خدای اجر او ثواب درکوي د خدای رحمتونه مور ته کور ته ننوتې او مور ته په خوشحاله نظر وکتل الله ثواب درکوي پلار ته په خوشحاله نظر وکتل الله ثواب درکوي څومره ثواب نو چې مور او پلار ته په خوشحاله نظر وکتل چې ته ورته مسکې شي او هغه مور او پلار هم ځان ته مسکي کې د قبول شوي حج برابر ثواب درکوي حج په 2 لک روپۍ نن سبا نه کېږي نو تپوس کېږي د حضور پاک مبارک نه صاحب دا که څوک زیات ورننوځي 100 ځله ورغی 200 ځله کور ته ورغی او دقسې په خوشحاله نظر بخاری کی حدیث ہے د ترمذی شریف کی حدیث ترمذی کی حوالہ میں درکړه او مشکات کې مشتا ورمایي وتا وی دا خلا سل نچ زر کرتا الله رحمت دی نزیات ته وتګور په خوشاله نظر الله داغه نزیات ثواب درکړي د خدای سونه رحمتونه دی معشوم دی اوچت کا او پسر دی ول الله اس کې خود اجر درکړي مشر تر بالغ کې خود ثواب درکړي مشر د مټه دیونه وا بابا راځه سوزه کی طریقې جوم الله ثواب درکړي د استاد قدر دیو کو الله ثواب درکړي جمعه ته خیخ پر دن نکله ثواب درکړي غسل اعتبار وې ثواب درکړي قران شریف د خپل کا پاغه الله ثواب درکړي یعنی داسې الله پاک او اصل عجب القوا الله الله کوا درود شریف وایا کمپیوټر د ثواب دی چالو دی دومره د خدای رحم یو سکند کته چې زما دي سریرش کینټه په ثواب کې تیری شنو الله گواه دی چې خدای پاک در دام درکړي